سلامونه ملګرو که تاسو انګلیسي زده کوئ او د افغانستان یا پاکستان یاست له دغه 18 تېروتنو څخه به ځینې خامخا ولرئ دا ځکه چې پښتو دریا او اردو له انګلیسي سره یو لړ تفاوتونه لري ځکه دا تېروتنې زموږ څخه کیږي یوې خبرې ته پام او دا وروستۍ خبره ده چې دا 18 تېروتنې مې همداسې راټول کړي داسې نه ده چې لومړۍ مهمه ده او دویمه او 18مه نه ده مهمه ځکه نو دا ویډیو ټوله وګورئ لومړی I am agree موږ چې په پښتو کې له چا سره موافقه کوو موږ داسې وایو زه در سره موافق یم یا زه موافق یم تېروتنه دا ده چې دا عبارت موږ لغت په لغت انګلیسي ته اړو بیا نو وایو I am agree په انګلیسي کې به ام نه ورسره تړئ یوازې وایي به I agree ځینې نور مثالونه I am agree with you دا غلطه ده وایي به I agree with you زه در سره موافق یم He is agree with you is به نه وایي He agrees with you Are you agree به نه وایي Do you agree به وایه مطلب ام از آر دا شوینه به ځینې زده کوي او په ساده زمانه کې سمپل ټنس کې ویل کیږي د موافقې خبر Do you agree I agree He agrees We all agree دویم خبره د مچ او many ترمنځ فرق نه کول دي موږ په پښتو کې مثلا وایي احمد ډیر معلومات لري هلته ډیر خلک دي معلومات هم ډیر وای خلکو ته هم ډیر وای په انګلیسي کې داسې نه ده په انګلیسي کې هر هغه څه چې حسابل کېدای سي لکه خلک یو دوه درې لس خلک شل خلک دې ته به ته many کاروي او هر هغه څه چې نسي حسابل کېدای لکه معلومات نسي حسابل کېدای ته یو معلومات لري که لس هغه ته به much یا a lot of جمله کاروو راځئ په مثالونو کې وګورو مثلا there are so much people outside much به دلته نه کاروي there are so many people outside ځکه خلک حسابل کېدای سي I have much friends غلطه I have many friends صحیح ده She has much books No much بنوي ځکه کتابونه مې حسابل کېدای سي She has many books به وایي He has many information بیا غلطه ځکه information نسي حسابل کېدای او هغه څه چې نسي حسابل کېدای many نسي ورته کارول کېدای much به ورته کاروي He has much information یا he has so much information یا a lot of them say he has a lot of information دریم isn't it دا پاکستانیان او هندیان دی isn't it هر څه لپاره کاروي ټول هندیان البته نه خدا ما له په هندیان او پاکستان کې دا خبره ډیره ما لیدلې ده خو isn't it دی چې موږ مثلا پښتو کې وایي دا کتاب دی کنه دا کنه نه دلته زه وایم دا بیانې یا را سره تایید که یا را رد کړه نن هوا ګرمه ده کنه په انګلیسي کې دې ته داسې وایي مثلا this is a book isn't it هندیان او پاکستانیان ځینې خلک دا isn't it له هر شي سره تړي مثلا he is a doctor isn't it دلته هم isn't it وایي دا غلطه ده دلته به وایي he is a doctor isn't he is به په isn't اړوي او مخته هر شی و هماغه به راوړي که it و it به راوړي isn't it که he و he به راوړي isn't he که she و she به راوړي isn't she he is a doctor isn't he she is a doctor isn't she they are doctors aren't they څلورم د a او an هېرېدل دغه د article هېرول دا یو ډېر ساده تېروتنه ده خو تقریبا هر څوک کوي زه یې کوم کله کله یې وسم تېروتنه وکړم چې څنګه وکړم ورپام مې سي اوهو دا تېروتنه ما وکړه دا ځکه چې پښتو کې موږ دا کیسه نه لرو زه به سر په در خلاص کړم مثلا موږ پښتو کې وایو هغه ونه ده یا هغه ونې دي په انګلیسي کې دغسې نه ده په انګلیسي کې که یوه ونه وي وایي هغه یوه ونه ده پښتو کې موږ یوه نه ورسره موږ وایي هغه ونه ده نه وایي that's tree په انګلیسي کې وایي that's a tree that is a tree ما بهر پیشو ولیده نه به وایي چې I saw cat outside وایي به I saw a cat outside یعنې یو پنځم هر څه ته کلوز وایي دا ډېره جالبه غلطي ده مثلا موږ پښتو کې وایي پکه بنده کړه په انګلیسي کې به نه وایي چې کلوز د فان هر هغه څه چې لکه کارتن چې بنده وي هغه ته کلوز ویل کېږي دې ته به وایي چې turn off the fan یا switch off the fan ځینې نور مثالونه close the light please یعنې برق بند کړه که نه close the light غلطه ده وایي به turn off the light یا مثلا close the AC بند کړه که نه close the AC turn off the AC دا په یاد ساتئ هر هغه څه چې سویچ لري او بندېږي داسې تاوي او بندوي یا سویچ کوي هغه ته به turn off وایي یا switch off switch on switch off turn on turn off شپږمه غلطي ښه او ډېر ښه ترمنځ فرق نه کول دي په پښتو کې موږ دغسې ګرامري جوړښت نه لرو مثلا په فارسي کې هم شته مثلا په فارسي کې وایي سرد یعنې سوړ سرتر یعنې تر دغه سوړ دوه شیان پرتله کوي دا سرتر ده یعنې دا تر هغه سوړ دی سرترین یعنې تر ټولو سوړ په انګلیسي کې بیا دا ډېر قید ده دا موضوع په صحیح ډول بیا وایي خو هغه چا چې انګلیسي نه زه عموما د پاکستان افغانستان خلک زه متوجه سوم په دې شیانو کې فرق نه کوي مثلا دا ښه دی دا بل بیا لږ نور ښه دی که نه او دا بل نو بیا بیخي ډېر ښه دی په انګلیسي کې به داسې نه وایي this is good this is very good this is very very good ډېر خلک هم داسې کوي
this is good, this is very very good. په انګلیسي کې وایي چې this is good, this is better, this is the best. یا مثلا 2 چای دي کنه، یو ګلاس چای دی، یو ګلاس چای ته ته وایي this tea is good. زه وایم دا بل چای څنګه دی، له هغه څخه څه کوي ته وایي this is very good. دا تېروتنه ته وایي چې ها the second one که هغه ته ډېر خوښ شوی ته وایي چې this is better, good, better, best. back داسې ویل لکه بیک. محمد نبي ډېر ښه کمبیک وکاو کنه. it was a good comeback. بیک باندې وایي، اصل کې دا back دی. it was a good comeback. he made a good comeback. this was a really good comeback. back نه دی، come back. please come back. come back. اتمه تېروتنه دا د چې understand چې دی زه پوه سوم له دې سره د ING کارول، مثلا I'm not understanding، دا غلط ده. او دا تېروتنه ما هم تر ډېر وخته لرله. اصلا انګلیسي ګرامر په دې برخه کې یو څه بې خونده دی. دا لږ تر لږه زما نظر دی. زه اوس په مثال درته ښیم. مثلا I'm not understanding this lesson. که تا یو درس غوږ نیولی ته داسې نسې ویلی چې I'm not understanding this lesson. استاد ته وایي زما دا درس نه زده کېږي یا مې سر نور باندې خلاصېږي. ته وایي چې I don't understand this lesson. په دې کې ولې انګلیسي ګرامر صحیح نه دی؟ هر هغه څه چې په دا اوس زمانه کې جریان لري، په دا فعلي شیبه کې، هغه ته مو وایي چې باید په جاري زمانه کې، مثلا ته دا اوس دا ویډیو ګورې you are watching this video کنه، R او ING ورسره اضافه کوي. درس هم په همدې شیبه کې ته وایي، په همدې شیبه کې ته استاد ته وایي چې په همدې شیبه کې زما سر نه په خلاصېږي. ته باید د دې میتود له مخې وایي چې I am not understanding this. خو دغسې ته نسې ویل، ته به وایي چې I don't understand. مثلا ځینې نور مثالونه She is not understanding English. She doesn't understand English به وایي. He is not understanding what you said. هغه نه پوهېږي چې تا څه ورته ویل. دغسې به نه وایي. که څه هم حاضره شیبه ته به وایي چې He doesn't understand what you said. نهمه تېروتنه دا ده چې د هر څه لپاره موږ very ولیکو. دا تر څه ځای تېروتنه نه ده. که ته وایي خلک ورباندې پوهېږي، خو د دې معنا دا ده چې ته په انګلیسي ډېر لاسبری نه یې. زه ځینې مثالونه درته وایم. مثلا په انګلیسي کې انګلیسي ډېر دقیقه ژبه ده. مثلا موږ په پښتو کې لرو ستړی، یو څوک ستړی وي. که هغه ډېر ستړی موږ وایو ډېر ستړی یم که نه. په انګلیسي کې هم داسې نه ده. د ستړي او ډېر ستړي ته اوس کولی سې وایي چې I'm tired یا I'm very tired. خو که ته غواړې دقیق وایې ته وایې چې I'm tired، او که ډېر ستړی ته وایې I am exhausted. angry یو څوک ډېر خواشینی دی نه، ته وایې چې he is angry. او که یو څوک ډېر خواشینی وي، موږ پښتو کې څه وایو هغه ډېر خواشینی، بیخي خواشینی دی که نه. ځینې البته کلیوال اصطلاحات لرو، موږ هغه راخوټېږي بیخي. خو په انګلیسي کې داسې عبارتونه نشته. په یوه لغت کې د دوه حالتونو ترمنځ فرق وي. مثلا وایي he is angry، یو شی دی. خو که ته وایي he is furious، معنا هغه بیخي نو له خواشینۍ راخوټېږي. که ته غواړې انګلیسي دې داسې سي چې یو څوک غوږ درته ونیسي، هغه وایي اها د دې کس صحیح انګلیسي زده ده. ته کوشش وکړه د دغو د very مخه ونیسي. هر ځای چې ته very استعمالوې، هغلته فکر وکړه چې هغه دقیق لغت یې څه شی دی، هماغه استعمال کړه. لسم تېروتنه دا ده چې په اس موږ هر څه جمع کوو. په انګلیسي کې قاعده دا ده چې اس که د یو لغت پای ته راوړې، هغه جمع کوي. مثلا بوک یو کتاب دی، بوکس یې جمع ده. خو موږ تاسو ټول پوهېږو چې ځینې داسې لغتونه شته چې هغه په دې ډول نه جمع کېدای. نو یوه تېروتنه دا ده چې عموما خلک مثلا children ته وایي چې I have many childrens. child یو ماشوم دی، children یې جمع ده. he saw 2 mans، هغه دوه سړیان ول. ته وایي he saw، باید وایي he saw 2 men. یوه لسمه غلطي دا ده چې ته وایې چې له ټول سره یو جالب جوړښت دی. تر ډېر وخته زما سر نه ورباندې خلاصېدو، او یعنی بیخي په دا لنډو تېرو وختونو کې دا ما اوس سمه کړې ده. مثلا زه په مثال درته وایم she told me to not go. دا غلطه ده. هغې راته ویل چې مه ځه. she told me to not go. صحیح به داسې ده she told me not to go. دا را سرچپه کېږي. ځینې نور مثالونه he told me to not eat it. داسې به نه وایي he told me not to eat it. they told us to not come. صحیح جمله دا ده they told us not to come. هر ځای چې told و او ورپسې جمله منفي وله، یعنی تا یو څوک مخه دی یو کار نیوله، هغلته پام وکړه، باید لږه سره سرچپه کړې. 12 د true او very ترمنځ فرق نه کول. دا ډېر جالبه ده. په دې زه تر ډېر وخته نه پوهېدم. په مثال کې درته ښیم. مثلا this tea is too hot I love it. ډېر خلک دا وایي wow this is too good I really like it. تو کله یو شي سره راوړې، هغه یو څه باید منفي اړخ ولري. زه درته وایم چې ته ولاړ شه مثلا په $100 د یو څوک له دې ځای تر کاناډا بیایي په $100.
ته چې څنګه دا ورته وایم this is too good کنه دې مطلب دا دی چې دا دومره ایډیال حالت دی چې امکان نه لري یعنی منفي رنګ که یو موضوع ولري هغلته ټو کارول کېږي the tea is too hot دلته مطلب دا دی چې چای ډېر ګرم دی دومره ګرم دی چې زما نه خوښېږي it's too hot دیارلسمه تېروتنه له ډسکس سره about ویل غلط دی په مثال درته ښایم let's discuss about the problem دا ولې موږ تېروتنه کوو ځکه موږ پښتو کې وایو چې د دې موضوع په اړه به وغږېږو let's discuss about the problem یا مثلا we discussed about the issue no دغسې به نه وایي about به ایسته کوې صحیح حالت دا دی let's discuss the problem we discussed the issue څوارلسمه تېروتنه دا ویل چې me and my friend دا تېروتنه خو بیخي ما تر ډېر کم وخت پخوا پورې لا لرله مثلا me and my friend went to the market دا غلط ده me and my friend went to the market یا me and Ali are coming صحیح حالت دا دی اول به وایي چې my friend بیا به وایي د ځان لپاره به هم me نه وایي my friend and I went to the market my friend and I are coming پنځلسمه تېروتنه دا ده چې موږ وایو today morning یا today afternoon دا جالب تېروتنه ده کله چې زما ور پام ما خپل ملک همصنفي ته ویل چې موږ زما بیخي تر اوس وخته ویل چې today morning let's do this today afternoon کنه let's meet today afternoon هغه راته ویل چې ما اصلا نه په یاد کېږي چې ما د دغسې عبارت اورېدلی وي په خپلو خپلوانو یا په پوهنتون کې یا په ښوونځي کې دا اول ځل دی چې زه یې اورم یعنی بیخي امریکایان او د انګلیسي ژبې انګلیسي چې مورنۍ ژبه د هغوی داسې نه وایي چې today morning څنګه وایي مثلا I ate bread today morning دا غلط دی وایي چې I ate bread this morning یا she called me today morning ما ته نن څنګه دا غلط وایي به چې she called me this morning let's meet today afternoon غلط let's meet this afternoon by وایي شپاړسم every day یو لغت کارو یو لغت کې لیکل دا غلط دی every day که په یو لغت کې او every day که سره بیل دا دوه بیل حالتونه دي په مثال کې درته ښایم I learn English every day که یو لغت کې ولیکې دا غلط ده ته وایي چې I learn English every day بیل لیکې every day که سره بیل ولیکې معنا هره ورځ every week every week موږ نه سر تړو مثلا every week به تا نه ویل چې سر تړلی وي خلکو خو every day به د سره لیدلی وي سر تړلی وي every year بیل لیکې خو یعنی every year به تا نه وي په یو لغت کې لیدلی مګر every day به دې بیخي زیات لیدلی وي په یو لغت کې every day که په یو لغت کې وي مطلب یې څه شی دی که سپیس تر منځ دی مطلب یعنی معمولی This is an everyday thing یعنی دا ورځنی کیسه دا ورځ پکې کنه this is an everyday occurrence دا په معمولی ډول هر ورځ پکې ولسم how much time ویل د دې پر how long خلک وایي دا په مثال کې درته ښایم مثلا how much time will it take دا صحیح نه ده اصلا دا how long will it take یا مثلا how much time do you need دا صحیح نه ده په ګرامري توګه how much time do you need خو زموږ خلک د افغانستان او پاکستان عموما په دغه ډول وایي اصلي دا ده چې how long do you need how much time were you waiting څومره وخت منتظر وي how long were you waiting by the way how much time will she stay how long will she stay by the way how much time the time سره کوي long وایي how long will it take how long will it take for you to prepare څومره وخت به ستا څخه ونیسي چې اماده سې how long will it take for you to get ready نه وایي چې how much time will it take for you to get ready دغه ولس تېروتنې زما لپاره جالب وې ځکه مې په ویډیو کې راټول کړې وې بله کومه داسې تېروتنه سته یا نورې تېروتنې چې ستا لپاره جالبې دي او ما په ویډیو کې نه وې یاد کړې په تبصره کې راته ولیکئ زه به ډېر خوشحال سم که تاسې انګلیسي له صفر زده کوئ زما دغه ویډیو وګورئ په دې کې ما د انګلیسي د زده کړې نه کلیان بیان کړی دی بالکل له صفره د انګلیسي د زده کړې تر څو شئ په انګلیسي لاس بری سئ او د په دغه ویډیو کې ما دا بیان کړی چې ما څنګه په 6 میاشتو کې انګلیسي تقریبا له صفر څخه زده کړه تر بیا لیدو د خدای په امان